انسان را لیگل لے دتے چی خلافت ورکل لے انی جائلن پر ارد خلیفہ نغم دے دغی وجنہ چی دا سی قسم فسادات پکی گی دا سی قسم نقصانون بکی گی دے اغیبا خلق اصلاح کی کم خلق چی دا سی سلو کی اغی کے خپل خرچ کی اغی کے خپل استعداد اغا خرچ کی دے پوری چی دروغ دا دمر بد شید حدیث کی رازی چی یو سڑے چی دروغ ہوئی نو شیطان دے اغن دمر لری شی چی سو پوری اغل اغا بوین رازی نو دمر لری اغا چی دے نوشی چی اغا دے دروغ و بوین اغینا اغا تختی ملائک دے اغینا چی دے نو دے اغا دروغ و دے بوین دے اغینا تختی ہر مخلوق دا دے دروغ و دے اغا بوین دے اغینا چی دے نو اغا تختی لیکن انسان اغا تا دا بوین دانا محسوس کی گی لیکن پا صلح کے پا اغی کے کدا سی قسم یو انسان اغا چی دے نو دروغ چی دے نو ہوئی نو اغا پا رشتی آو کے رازی نو دروغ دیر بد شیرے او دے اللہ تعالی لهم بدی شی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے اغیر دیر زیاد چی دے نو مضمت کردے دے منافق پا علامو کی حساب کردے دے دنیا طول مخلوق دے دروغنا دے اغیر کرک کی دے اغیر تختی لیکن کچرتا دے سلے کے او دے دوتا نو پر روغ کے یو سلی دروغ ہوئے نو نبی علیہ السلام فرمائی لیس الکاذب و باللذی یصلح بین الناس دا دے وجنا منگا طول پا دے خبر من دے انتہائی خوشحالیو او تا استماعوی چے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ داویلو چے ما دا معشومان پا جڑالی دل دینو اسو زد چدا پا خندا من دیو بینم نو تا استماعوی چے دا کلے دا دے طول علاقے کے دننا دیکھ چے کم اختلافاتو کم رانیو او پا دے من دے چے کم دینی مکو خلق کم دے علاقے خلق آغا پا دے من دے پریشانو نن آغا پریشانی آغا ختم شوا او اللہ تبارک و تعالی دے دو اتفاق نصیب کی او دو چے کم قربانی ال طرف آغا چے کم ورکل دا دے اللہ تعالی دے قرآن کریم دے حکم مطابق دے طول و خلقو دے گناونو دے آغا دے پارا کفارہ اگر دے او اللہ دے دیکھ چے کم خلق محنت کر دے اللہ دے اغول جزائے خیر ورکی کم خلق چے تاثر آغا جے پدے خوش آلائی کے او پدے مند اللہ تاسنا زمان طول نرزاشی و آخر دعوانا ان الحمدللہ سبحانہ وتعالی دعوو زمانگا صاحب کا امینی صاحب قاری محمدی صاحب چستا سے پڑھوان دے دخپل و خیالات و اظہارو کو دے قنن دانن دے را دے خوشحالی روز دا او زمان دے درانا ملمان را آغلی دے علماء کرام دے لرے لرے نر آغلی دے نو پروگرام با زمانگا انتہائی دلتا مختصر بھی او دلتا نزدے دغسی و پروگرام آلتا بل دے معذرت غوارما کسا مشاران پاتی شدی خبرونا نو آلتا با بلا نور خبری کی گی زبا بلنا ورکاوما دا مولانا سید رحمان صاحب تا چه غراشی استاسو پروان دے دخپن و خیالات و اظہارو کی مولانا سید رحمان صاحب اگائے السلام عليكم. الله تعالى الله إن شاء الله. الله إن شاء الله. السلام عليكم. نحمده ونسلم على رسوله الكريم اما بعد معزز علماء کرام سامعین محترم دا دومره لوی مجمع په کوم مقصد باندې جمع شو به انتها خوشاله شو شیطان بود را ولی او د الله دین قرب را ولی علماء کرام موجود دي لولو خلق موجود دي اللہ دی طول خوشحالہ کی زمان دا درس معاملہ و زمان دا سر درس تکین استما بیام درس پورا نو دا خبر عدتون اہم و بہترین و دا دیو جن استاسو پا خدمت عالی کی زبن شما اللہ پاک دی دا صلحا دی رمز دارا کی دا کسان کم واقعی شو غالباً بائیستی سالو شو یادی گی بے واقعی و دا واقعات پیخی گی عزیزان محترم لیکن علماء کرام مشایخ بزرگان او دار جنو لعلاقی مشران دارا جمعشی داوی اصلاحوشی جو جالیوشی
زما پولیس باندې دې نه بهتر کار نشته صاحب سره کوم خبرې زمونږه محترم قاری صاحب وکړي عالم دې بهترین عالم دې پوه دې سمجھدار دې دا خبرې پوره وي صرف دومره خبره تاسو ته عرض کوم چې زمونږه په گاوند کې منچوره کې زمونږ کور سره نږدې ډېرې چې زمونږ ماما زامن دې لاګل دي ټول دلته هغه جرګه وشوه او مخلصینو اخلاص وکړو په هغه اخلاص کښې دومره برکت راغی چې زه ورته حیران پاتې شوم او ډېره سخته خبره وه دا د هغې نه هم سخته ده نو دا کېږي په اخلاص سره موږ او تاسو دلته راغلي وو نو موږ به دا جذبه لرو چې الله دې دا خبره سخته کړي دو چې به خیر وي او دشمنی سوم پورې چلیږي بې خیری ده خیر پکې نشته بهر حال تاسو به ټول په اخلاص سره دا جذبه ساتئ چې الله دې وکړي او دا سرته شي او انشاءالله وبه شي اخلاص په دنیا کې یو ډېر اهم ترین او بهترین شی دی.